السلام علیکم. امید لرم تاسو ټول به بالکل ٹھیک وئ او خیریت سره به وئ. ما تاسو میسجز خلکو داسې کړي وو د مونږه هارت والا خلکو چې میډم مونږ سره نشه والا مریضان دي یا د مونږ خاندان کې د یو الګ تعداد نشه کوي نو دا مونږ چرته دخیل کو او د علاج طریقه بسوي. یا ما ته راولي نو زه خو د نشه علاج نه کوم, زه ته کوم اگر نشه نه پس والا علاج کوم چې مونږ ورته ریلپس پریونشن وایو هغه بیا زه تاسو ته او ایم څخه سوي. مونږ سره اصل کې څه کم دما یو دوه ویډیوز پہلا کې دا خبره کړې وسه نشه علاج څه کم دی هغه څنګه کیږي اور کم زونو کې تاسو د نشه مریضان داخلوي شي هغه ته مونږ وایي ریهابلیټیشن سنټرز. ټیک ده, تاسو کلم د نشه ول مریضان چرته کې داخلوي سه تاسو خاندان ولوي یا بهر څوک وي کلم داخلوي کوشش کوي چې هغه سنټرو کې دا ګورس هغه سایکیاټرست چلای او کنه چلای. سایکیاټرست پکې مست پکار دی او کلینیکل سایکالوجیست د ماهي نفسیات پکې مست پکار دی. هغې ځکه چې د علاج دونه بغیر ناممکنه دی. یو انسان چې کله نشې اخلي که نه نو هغې دا مطلب نه دی چې هغه صرف نشې انټیک اخلي, هغه څه نشې اخلي د هغه دماغو باندې به ډېر زیات اثر پرې باسي. مونږ څه کم بدن کې دماغو کې کیمیکلز دي که نه د هغه والا اتار چڑھاو کوي کله زیات شي پکې او کله ځنه کیمیکلز داسې چې هغه کموالی کم کړي. ټیک ده, نو تاسو به کتلی وي څوک د نشې کوي د هغه غوسه به ډېره زیاته وي, برداشت به ډېر زیات کم وي, خوب وله نه ورځي, خوراک خو به یا ډېر زیات کوي, بخورته به کوي او یا به بالکل نه کوي, بالکل به پرېښې وي. ټیک شو, ګرځېدل را ګرځېدل به ډېر زیات کوي, خبرې به ډېرې زیاتې کوي, برداشت به کې بالکل نه وي, شور به نشي برداشت کولی, خلکو سره به ناسته پاسته نشي کولی. لیکن دا مختلف علامات دي, ضروري نه ده چې یو کس کې به دا ټول علامات وي, نیم نیم علامات تاسو کتی شي پکې. ټیک ده, نو خوبونه به بالکل نه وي. نو د کسې څه کم دي دا ټول څه کم علامات دي دا د نشې د وجه د انسان کې راځي. ٹھیک شو جی, نو اوس څه کم دي د علاج څه کم دي هغه درې فیزز کې مونږ ورته وایو کیږي. خو د علاج دا نه دی چې یو دوه میاشتو والا علاج وشو بس تاسو پرېښولو, نه, علاج نه پس څه کم دي ټول نه ضروري کار څه کم دي د خاندان والا دی. خاندان پکې د کیسه خپل رول ادا کوي لګیا ده. اټول نه اول څه کم دی دا به ریهابلیټیشن سنټرز کې داخلوي. دا سو به کتلی وي مختلف زونو کې بینرز لګېدلې وي, یہاں نشه کا علاج ممکن ہے, یہاں نشه کا علاج ممکن ہے. خو یو یاد ساتے سے کلم تاسو داخلوي دا ضرور تپوس کوي آیا اکم سایکیاٹرسٹ چلی, سایکیاٹرسٹ پکې شتم دی او کې نشته دی. ځکه چې نن سبا نشم زیاده شوی دا, خلک هم زیات شوی دي, سنټرې هم زیاتې شوی دي. نو خلک د پیسو د پاره هم سنټرې جوړې کړې دي. خو ما سو څوره کتلی دی وی پکې سایکیاٹرسٹ پکې وي. خو بیا هم خپل احتیاط لپاره ګورئ, ځکه چې پیسې درنه اخلي دومره دومره پیسې اخستل شي, ځکه چې علاج وي که نه هغه په قاعده علاج جاری وي, خوراک مولا ورکوي, څمرستله مولا ورکوي, لوندې ماحول ښه وي, مطلب ځنه سینټرز داسې وي چې هغو پکې ای سی ګان اور هر څه پکې ای سی وغیرہ پکې هر څه لګېدلې وي. ٹھیک شو, نو سہولیات پکې ولاویږي, نو هغې د وجه باندې پیسې هم اخلي. نو ډېر کم داسې چې هغه په فری کې به علاج کوي هغه هم ګورنمنټ طرف نه وي, ادروایز پیسې درنه ضرور اخلي. نو کلم تاسو ته ریهابلیټیشن سنټر کې خپل مریض داخلوي نو کوشش کوي چې ګوره سایکیاټرسټ او ماهر نفسیات پکې موجوده وي. اول خبره, دویم څه کم د علاج دی هغه درې فیسز کې کیږي. پہلا میاشت کې میاشت خو ته میکسیمم زیات نه زیات به میاشت وي, لکه کم نه کم څه دی پنځلس ورځې شل ورځو کې به هغه مریض څه کم دی ډیټاکسیفیکیشن کیږي. ډیټاکسیفیکیشن یو پہلا پروسیجر دی, هغه دا مطلب دی چې بدن کې د هغه کم نشې اخستې وي هغه بدن کې څه کم معدنیات موجوده وي هغه به ټول ته اوکاگے. ٹھیک شو, اباسی بیتے بدننا. نو پہلا میاشت کے خود شل رزے یا زیاد نہ زیاد یوم میاشت بیا دویم پہلا میاشت کے بدہ ڈیٹاکسیفیکیشن کی گی. دویم میاشت کے سکم دے اغد مریض والا کاؤنسلنگ یا سائیکو تھراپی کی گی. اغد ماہ نفسیات کے سکم مونگ پشان کے کلینیکل سائیکالوجسٹ ناس پی ال تک اغو دد والا کاؤنسلنگ اور سائیکو تھراپی کی دا صرف دویم میاشت کی نہیں بھی دا جاری بھی بیا یو مریض سے کلا اغ سینٹر نہ لاڑ شی ہم کنا دا زمور پلار کار دے یا دا دے خاندان والا کار دے رونو والا کار دے اغا مریض با ہر پنجلا سو رسو پس با اغ کلینیکل سائیکالوجسٹ رولی او چیک اپ بائی کوئی. ٹھیک شو, اغا چیک اپ داسې نه وي ځکه د نارمل ډاکټران کې څه خطا ته دا تکلیف دی نو دوایانې پکې ولیکي. دغسې نه ا پراپر د مایند ٹریننګ دی هغه مریض والا روان وي, مریض ته هم دا شی وي چې ښه زما چیک اپ کیږي لګیا ده نو زه د نشې نشم اخستلی. ٹھیک ده, نو دې د وجه باندې مریض به نشو نه خوښ شوی وي. نو دویمه میاشت څه کم دی هغه د کاؤنسلنګ والا وي, سایکو تھراپی والا, او څه کم دریمه میاشت هغه کې ریلپس پریونشن سټریټجیز خیال شي. ریلپس پریونشن سټریټجیز مطلب دا دی چې هغه مریض څه کم دی کله د ځنه اوزي نو بیا هغه دوباره نشو طرف ته به نه ځي. کومې داسې طریقې دي چې هغه به اپنوي نشې اخوه
كيدونا ټیک شو یا څه کم زونو کې نشي اخستل شي یا څه کم مرګري د اخر نشي اخس اخلي لګیا دي اغه شي زنه به اغه سنگل لري کوي ځان به سنگ نشو نه بچي نو دا ریلپس پریونشن سټریټیجیز وته مونږ وایو دا مه نفسیات کار دی دا به اغه مریض باندې کیږي نو دا کدرې میاشتې وی خو زیات نه زیات زه خو دا ریکمند کوم څه شپک میاشتې خو کم از کم مریض پکار دي سغری هب ریهاب کیږي شپږ میاشتې ځکه درې میاشتو کې سم نه کیږي هغه درې میاشتو کې خو لا مریض ازده کی چې نشو نه بغیر ژوند څنګه تیریږي ټیک شو او دې کې څه دی ښه دا خو درې میاشتې د ولا علاج دی د نه پس کم علاج دی دا نه دی صدې پر ختم شو نه د نه پس کم کردار دی هغه د خاندان ولا کردار دی ځغه پسې ګوري خاندان څخه کله مریض درې میاشتې او شوي پنځه میاشتې او شوي شپږ میاشتې او شوي اسه کله کور ته لاړلو اوس د خاندان کردار دی ورکی زمور پلار شو درونو خويند شو د ترګانو شو یا د ممګانو شو څوک مر سره پاتې کیږي مریض سره ټیک شو هغه به ګوري د مریض آیا دوباره مرګرو سره خونه کینی دوباره هغه کمپنی ته خونه زی دوباره هغه زونه ته خونه زی چې کم کې هغه نشي کړی دی یا دوباره هغه کې علامات خونه راځي لکه باقاعده نظر به پساتی نو دک کار دی او بیا دین علاوه هر پنځله سورزو پس لکه دا هر یو سنټر خپل یو رولز دی خپل ریګولیشنز دی ځنه هفته کې رغواړي ځنه لس ورځو کې رغواړي خو زیاده تر څه کم دی هغه پنځله سورزو کې یعنی کې هر دو هفته پس به هغه مریض تاسو کلینیکل سایکالوجیست یا ماهر نفسیات ته لګی ځغه الته کې چیک اپ کوي هغه ور سره مایند ټریننګ کوي کاونسلنګ کوي نو مریض ته به دک کوي چې ما باندې چیک اپ ما باندې نظر ساتل شي زده خورازم د زما علاج دی او دومره زخشوم د علاج سره نو کوشش وکم زه بالکل د نشونه اخوشم نو دغه شی به د هغه ذهن کې وي ټیک شو چې نو کوشش وکي نو دغه څه کم کردار دی هغه د خاندان ولا کردار زیات وي هغه نه پس بل ضروری خبره چې کم مزید څه کم دی هغه نشي اخو کی کنه هغه نه پس باغې ته نشي ولا یاد نه ورکوي تانه بنا ورکوي دا ما سره یو ماشوم ما تیرې پر د ویډیو جوړ کړم او اپلوډ کړم ما سره یو ماشوم هغه په قاعده دا خبره کوله چې ما پریخي دي خو مال کور کې تانه ملاویږي لګیا دي تا خو نشي کولې زمړه ته خود لونه ته خدا سه ته خدا سه نو هغه نه پس هغه ماشوم څه کم مطلب 18 کالو ماشوم نو هغه ډیپریشن ته لاړلو بیا نو یو انسان څه کله کور کې هغه سکون نه ملاویږي کور کې تاسو په تانه ورکوي تاسو ورته خبرې سنوي یا داسې سزونه نو غله سکون نه ملاویږي نو خامخا هغه دوباره ال کمپنۍ ته ځي دوباره هغه کور نه بهر وځي نو تاسو پیسې بم ځای کیږي تاسو بچی بم تاسو لاس نه وځي نو کوشش کوي چې مریض کله نشي پریږ دی هغه ژوند ورته مې یادوي هغه یو نوی ژوند شروع کړلو نو نوی ژوند کې سهارا ولا ورکي بجای دینه ستانه ٹھیک شو جی نو دای دا طریقہ کار علاج دے ماتا کوہاڑ خل کو کانٹیکٹ کرے انفیکٹ ماتے مریض راوس تے نو مارتے سدا زما کار زکہ نہ دیس اول بدے دا ڈیٹاکسیفیکیشن کیگی بیا بے دا سائیکو تھراپی کیگی اغه کے بے شک مال راولے ہو دا دے سدا کم از کم زکہ چار ڈیر زیاد خراب ہو اغه تے دویانو ضرورت تو سنگ ماتا سو تو اویل زما تے مریض راشی اغه ل میڈیکیشن ضرورت نو زے بیا سائیکیٹرسٹ تے ضرور لے کم زکہ سے میڈیکیشنز نہ بغیر بیا اغه شیزونو کے اغه ٹائم کے اور اغه حالات کے میڈیکیشنز نہ بغیر مریض ما خبر او چرتا اوری مون کو کاونسلنگ کیگی پراپر سائیکو تھراپی کی گی نو بیا ما لیگلی و مارتے تاسو لار شی په خبر کې هغه یو هاسپټل دی الته کې دخیل کې نو امید لرم تاسو به زما خبر باندې پوه شوي وي پښتنو خلک یو نو ما ویز پښتو کې دا میسج ور کم ځکه صدا شیزونه نه سبا ډیر زیات او ادا علاج څخه کم دی اغم ډیر زیات ضروری دی مخفل دوغانو کې یاد ساته خپل خیال ساته الله حافظ.